أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين صدق الله العظيم. سورة المائدة ومسپارا 93 نمبر آیت فمخی آیاتن کی دا شراب او دا جواری متعلق دا حرمت ذکر خوشو وسپدی آیاتن کی دا شراب او دا جواری متعلق دا بعض خلقو دا سوال جواب ذکر کلچی دا شراب متعلق دا اللہ پاک دا طرفنا دا حرمت حکم نازل شو چی شراب حرام دی دا پلیت دی زانتی نمسا دی باج خلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرار تپوسو کو چی دا شراب متعلق دا حرام والی حکم اس نازل شو دا حرام والی دا حکم نا اڑان دی چی کم خلق تیر شوی دی غیب وفات شوی دی دا غیب صحال کم وقت شراب حرام نون غیب استعمال کری او دا حرام والی پا وقت غیب اس وفات شوی دی نشتا دا غیب صحال نو اللہ جل شانہ دا آیت کی کریمہ نازل چه دا حرمت نا اڑان دی کاغی شراب سکلی ہم دی نو کاغی باندی گناہ نشتا شراب دا حرام نو پچا استعمال کری دی او وفات شوی دی نو گناہ نشتا البته دا حرمت نبا شراب حرام اگر زیدل اس کے سوک شراب سکین دا بیا گناہ کبیرہ دا او غٹ جرم مخیق حلال جائز نو اللہ جل شاہدو قدر مقبع دا آیت کریمہ نازل اور پسی دیم آیت کریمہ صحابہ کرام دا حدیبیہ پا مقبع نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرو پدی مقبع کی بدا کار والا زناور دے صحابوں تنزدی نزدی کے ناستا نبی علیہ السلام دا صحابہ کرام و صلاة دا عمرے دا پار روان دے احرامون صحابوں تڑلی دی نبی علیہ السلام تڑلی تقریباً بنزل سو صحابوں ورسردی خود اخکار دا صحابی او دا زناور بنزدی نزدی را دمرا نزدی چلاس او نیزی ورکور رسیدیش اللہ جل شانہ دا آیت نازل کو چی دا خاص امتحان احرام پا دوران کی اخکار تک ورسدنو آئی اخکار تاس تفارد احرام پا دوران کی حرام دی تاس امتحان دی پا دی امتحان کے زان کامیاب داشان امتحان اللہ پاک پا بنی اسرائیلو باندے کرو اغی ناکام شیو دا خالق عورت و اخکار نکوئی امتحان پیوشو خالق عورت و میان دیو ناغی اخکارو کو ایک امتحان کی اللہ ناکام کو استاس امتحان دی دی حرام پا دوران کی کتاس الاحکار ارسل بخوات تراشم ورسوت وائی امتحان کی بکامیاب شو صحابہ کرام امتحان کی کامیابی ورکڑا احکار تے سم انو نو اللہ جل شانہ دا واقعات و دا مسئلہ ذکر کی احکار دا غسیز چاگا وحشی بھی غیر مانوس بھی وحشی دی خلقی کونون کی نساتی
لکه غوا میخه او چیلې دا ښکار نه دي ځکه دا په کورونو کې ساتي او بعضې څیزونه داسې دي چې د هغې استثنا نبي کریم صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې ذکر کړې ده لکه مثال جاسوسي دي چې هغه خلک خوري د احرام په دوران کې دې قتل کولی شي مار دي لړم دي درنده دي تا خوري د مرګ د اسلام په احرام په دوران کې ستا دپاره جایز دی او نور چې داسې څیز وي چې تا ته ضرر نه در رسوي او د احرام په دوران کې تا احرام تړلی دي که هغه د خوراک دي حلال ځناور دي یا د خوراک نه دي حرام ځناور دي په دواړو صورتونو کې هغه ستا دپاره ښکار کول حرام دي لکه مثال باز هغه تا ته څه وایي نه دا خلک ښکار کوي یا نور داسې څیزونه مختلف داسې څیزونه چې هغه تا ته څه نه وایي او عموما خلک د هغې ښکار کوي حلال دي یا حرام دي د احرام په دوران کې هغه ښکار کول په تاسو باندې ممنوع او حرام دي اوس که یو انسان د احرام په دوران کې ښکار وکړو ورته شو نو شریعت دله په دې باندې اوس یو جرم مقرر کړی تا احرام اچولی دی او یو څیز چې په تا باندې احرام په دوران کې د اوچ ښکار حرام هغه تا وکړو دا کوم څیز چې د قتل کړي دي د دې مثل به ورکړي د امام شافعي رحمت الله علیه مثل یادی و مثل مراد خلقتن اخلی او امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمائی دا مثل مراد مثل مانوی دی قیمت دی امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرمائی دی احرام کا دوران کی کتاش و ترمرخ خکار کو تو بداغی پا بدل کی اوخ قربانی کی دا زنگلی خر پا مقابل کی بطوا قربانی کی دا حسے پا مقابل کی بطا چیلے قربانی کی او دا خرگوش پا مقابل کی بطا دا چیلے بچی قربانی کی او کدا سی سنوی کی داغی مثل نبی نبی آبی قیمت پر کی امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرمائی مثل مانوی پر کی دا کم سی ستا قتل کردی احکام کردی دو کسان عادلان تجربہ کار عاقلان مسلمانان براو باری اغیب دا بیا کی چدا سیز بدا سو پیسو بھی دا تا چا قتل کردی قیمت باغی مقرر کی نو پا قیمت باندې تا ته بیا اختیار که په دې باندې تو د قربانۍ څاروي اخلي غوا میخه چیلې اوښ هغه به واخلي حرم ته به ولیږي هلته به حلال کي او حرم کې چې کوم غریبانان خلک فقرا دا به هغوی وخوري ته به دې په خپله نه خوري او که نه وی چې دا هلته نه لیږم د دې په ځای به د دعا واخلي او د یوې سرسایی په برابرې به یو فقیر ته ورکړي یوې سرسایی صدقه فطر برابر او یا د دې په اندازه باندې به ته روجي ونیسي نو چې څور سرسایو ته د دې دا قیمت رسیږي هغومره روجي به ته ونیسي د پاره دې چې تاسو ته د خپل ګناه د خپل جرم سزا ملو شي او د ښکار د اوچې نه علاوه د اوبو ښکار په تاسو باندې حلال دي تاسو خپلم استعمالولی شي مسافرم استعمالولی شي خو د اوچې په تاسو باندې حرام بیا چې دا کوم ښکار په تاسو باندې نو که د محرم احرام والا کس نه علاوه بل چا ښکار وکړو تا باندې خوري نو خوړی شي لکه یو سړی د احرام نه دی جوړی او هغه ښکار او تالی رو تیر خوڑی شي خو ته به دا ښکار کې او نه به د ښکار په قتل کولو کې بل چا سره امران نو الله جل شانه فرمایي
ليس على الذين آمنوا نشترقائي كسان باندي چاگئی ایمان روڑی دی وعمل الصالحات وعمل نیکلی دنیکی جناح الگناح فیما باغسکی تعینو چدی خوڑلی اذا متقوا وآمنوا کلجدی تقوی اختیار کریو وآمنوا دی ایمان روڑی وعمل الصالحات وعمل نیکلی دنیکی ثم اتقوا وآمنوا بیادی تقوی اختیار کرا اب اخبر ایمان باندې ثابت قدم پاتشو ثم اتقوا بیادی تقوی اختیار کرا واحسنوا نیکی اکڑا والله يحب المحسنين او اللہ پاک بنساتی دنیکی کون کو سرا یا ایوہ الذین آمنوا اے مومنان لیبلونکم اللہ بشیء من الصید اللہ پاک امتحان اپنی استاسو پیوسیز دخکار پیوسیز باندې چراغ کار دے دموچی تنالو ایدیکم چرسیگی اغیت استاسو اللہ سنا ورماحکم استاسو نیزی لیعلم اللہ امتحان مدید پارا چلا پاک کارکی امن اچا لرا یخافو بالغیب چغیریگید اللہ نتغیب بات پپٹ بات فمن اعتدا بعد ذالک چاچ زیادیو کفزد دینا فلہو عذاب علیم دل پر عذاب دردناک یا ایوہ الذین آمنوا اے مومنانو لا تقتلوا الصید تاسم قتل کوئی اخکار مکوئی وانتم حرمون حال ذلك تاس احرام تنلوی لحج یا لعمر دبارا ومن قتله منكم متعمدا او چاچ قتل کستاسنا متعمدا فقس باندی کار قتل فجزاهم مثل ما قتل من النعم پس لازم د بد باندې بدلا د برابر د هغه چې د قتل کړي دي من النعم د سالونو يحكم به دوا عدل منكم فیصله کی پدی باندې حکم کی پدی باندې عادلان ساسنا هدیم بالغ الکعبه د قربانی چې دا ورسیږي کعبه او کفاره طعام مساکین یا کفاره د طعام د مسکینانو او عدل ذلك صياما یا برابر د دې روزي ليذوق د پاره د چوسکی دا قاتل وبال امره وبال دخل جرم او دخل کار اف الله عما سرف ما قي الله پاک د تقوا تیر شي د مخکې مکم کړی وی د حرمت نوړان دی الله معافي ومن عادو چاچ واپس یو کړه دوباره جرم فینتقم اللہ منه پس اللہ پاک سزا ورکدتا انتقام بتواق اللہ عزیز انتقام او اللہ پاک غالب و خاوند بدلین وحل لکم سید البحر حلال کریشید استاز دا پارا کار دا سمندر او دا دریاب وطعامه او قڑل داغی لتعلق استاز دا پارا دا پیدی ولی سیارت و دا مسافر دا پارا پیدی وحرم علیکم حرم کریشید پتا سبانی سید البر اخکاد اچی ما دنتم حرمات ترکم چتا سفا حالت دے حرام کی واتقوا اللہ الذي تاسو یریکید اللہ پاک غزاتنا الیه تحشرون چید اللہ پاک ترتبتا سکول جمع کولشی واقع اللہ